په ولسی او سیاسي چارو کې د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل چې امنی کمانډان پاسوال غلام سنی ستانکزی د لر او بر پښتنو یو شمیر فرهنګیانو او نورو یې ملتیا کوله، د وږې په نهمه د عدم تشدد د سرلاري خان عبدالغفار خان له مزار څخه د لیدنې پر مهال د هغه په مزار د ګلونو ګیډې کې خوده او زیاته کړه چې د اوسنیو حالاتو څخه د وتلو په موخه دي افغانان د باچا خان د زغم او حوصلې لاره تعقیب کړي. نوموړي وویل خان عبدالغفار خان ستر مبارز و، د هغه مبارزه په قلم وه، په پیغام رسولو وه، د هغه مبارزه کې یو بل منل، ملي وحدت او انسانیت ته کار کول وه. د ښاغلي امرخیل په وینا د باچا خان لار د زغم او حوصلې وه، که افغانان لار تعقیب کړي نو له اوسني سخت حالات څخه به راووځي او هغه شخصیتونه چې قوم ته کار کړی وي لمانځلې نوي نسل ته د پیغام پرېښودل دي تر څو د دوی لاره تعقیب کړي. د ننګرهار والي له ولسمشر مننه وکړه چې د عدم تشدد د سرلاري د مزار کمپلیکس ودان کړ او ډاډ یې ورکړ چې ډېر ژر به یې پاتې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته به یې وسپاري. نن موږ د پاچا خان د عدم تشدد د لارې سرلخکر مزار ته راغلي وو او خوشبختانه د کوزي پښتونخوا مهم فرهنګیان هم دلته راغلي دي. د دې مزار څخه مو لیدنه وکړه او د دې مزار کار تقریبا تکمیل شوی ده. ان شاء الله په نږدې راتلونکو ورځو کې به د دې افتتاح لپاره برنامه لرو او همدارنګه به دا په شاندارو مراسمو باندې افتتاح کیږي. په ټوله کې د عدم تشدد د سرلخکر د مشر لاره زه باور لرم که افغانان تعقیب کړي، په ټوله کې پښتانه تعقیب کړي، موږ د دې اوسني وضعیت څخه راوتلی شو. دا یو ستر شخصیت ده، دا یو ستر مبارز ده او د ده مبارزه په قلم باندې وه، د ده مبارزه په پیام رسولو باندې وه، د ده مبارزه د یو بل منلو لاره وه، د ده مبارزه د ملي وحدت بحث او د ده مبارزه مهمه لاره دا وه چې انسانیت ته کار وکړي. نو دا په انسانانو مین شخص و او څوک چې په انسانانو مین شخص وي زه باور لرم چې هغه د عدالت او همدارنګه د ورورولۍ پیام په ښه شکل باندې رسولی شي، د دې روح د آرام وي. او هیله کوم په ټول افغانانو غږ کوم چې د ده لاره تعقیب کوي. د ده لاره د سولې لاره ده، د ده لاره د زغم لاره ده، د ده لاره د تحمل لاره ده، د ده لاره د یو بل منلو لاره ده. نو انشاءالله دې لارې ته به ادامه ورکوو. د افغانستان د حکومت څخه، مرکزي حکومت څخه، د ولسمشر څخه ډېره زیاته مننه کوم چې دا مزار ته توجه کړې ده، دا یې جوړ کړ، تکمیلې دو باندې ده او دا راتلونکي نسل ته یو پیام لري چې هغه شخصیتونه په ژوندانه او د ژوند وروسته باید ولمانځل سي چې هغوی قوم او ولس ته او انسانیت ته کار کړي. له کوزي پښتونخوا څخه د راغلو فرهنګیانو پاستازۍ د باچا خان تعلیمي بنسټ استاد ډاکټر محمد سهیل وویل چې د باچا خان مزار راتک ته موخه محصلینو او فرهنګیانو ته د فرهنګي ټریننګ ورکړه وه. نو موړې ویل جلال آباد څخه زار شم چې دلته باچا خان دفن دی، د ده فلسفه نه یوازې د پښتنو بلکې د نړۍ د ټولو هیوادونو ستونزې حلوي. زه د دولت افغانستان، د حکومت افغانستان، د والي صاحب د ننګرهار کو دوی دي، امرخیل صاحب دی او کنه دینه مخکې والیانو، د هغې ټول شکریا ادا کوم. باید چې زه فکر کوم چې زه د دې ځای د یو یو اونۍ بوټي د غر د د د سین شکریا ادا کوم چې هغه ستر شخصیت باچا خان د هغه جست خاکی دلته قبوله کړې ده، منظوره کړې ده. نو زه سلوټ کوم، زار شم د جلال آباد نه چې دلته باچا خان پروت دی. تر څو پورې چې باچا خان د فکر تعلق دی، نو زمونږ د پښتنو افغانانو د ټولو ستونزو حل هغه باچا خان سره دی که موږ هغه ته رجوع کړه. دا پرونمو دا ننم دا حل شته او دا سباون د روم سباون د پارم دا حل شته، خو که موږ پښتنو افغانانو د باچا خان طرف ته رجوع کړه. دا باید یوازې د دې هیواد نه، دا د نړۍ د هیوادونو د مسلو حل د باچا خان په فلسفه کې شته، خو که چېرې موږ ته رجوع کړه. باچا خان د عدم تشدد، د مینې، د محبت، د ورورولۍ، د قوموالۍ، د عزیزوالۍ هغه فلسفه لري چې په هغې باندې باید چې موږ نن ځوانان پوه کړو، موږ نن نوې نسل، نوې کول پوه کړو، څوک چې پې نری پوه، او دا پیغام د کل هم پښتون افغان وطن هر وګړي ته ورسو. هغه د ننګرهار والي او نورو مسؤلونو څخه مننه وکړه چې د باچا خان مزار رغولو ته پاملرنه کړې ده.